الله پاک په دغه باندې ډېر ناراضه کېږي چې ته د رب دشمن خوشحاله کې او د رب دشمن شیطان او شیطان په چیش خوشحاله کېږي د الله پاک په نافرماني باندې خوشحاله کېږي دا ګناه عیبونه لري ګناه که څه هم په ظاهره یو عمل دی لیکن په دې کې بیخي ډېر عیبونه دي سړی ته یوه نافرماني وکړې نو په شمېر خو دا یوه نافرماني ده لیکن عیبونه بیخي ډېر مثلا هره نافرماني هره ګناه په دې سره ستا رب له تا ناراض چې ستا رب له تا ناراض ته له ربه څخه لرې سولې او دا ستا رب پر هر څه باندې قدرت لري دا ستا د سترګو بینایي له تا اخیستی سي پر تا باندې د رزق دروازې بندولی سي پر تا باندې د عزت دروازې بندولی سي پر تا باندې د مصیبتو او د پریشانیو لارې را خلاصولی سي دا له څه شي څخه پېښ شول له یوې ګناه څخه په ظاهره خو دا یوه ګناه ده لیکن یو اثر یې دا دی چې په دې سره ستا رب له تا ناراض دویم اثر د ګناه دا دی چې ستا او ستا د رب دشمن چې شیطان دی هغه له تا خوشحاله سي او الله پاک په دغه باندې ډېر ناراضه کېږي چې ته د رب دشمن خوشحاله کې او د رب دشمن شیطان او شیطان په چیش خوشحاله کېږي د الله پاک په نافرماني باندې خوشحاله کېږي دا د یوې ګناه بل اثر د ګناه بل اثر دا دی چې هغه په ځایو کې بهترینه ځای په ګناه سره انسان له جنت ته لرې کېږي که نه لرې کېږي او په ټیکانو کې په ځایو کې بهترینه ځای هغه جنت دی او له جنت څخه تا څه شي لرې کوي دا ستا ګناه او نافرماني تا لرې